لبيك لبيك اللهم لبيك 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 اللهم لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. زیم رئیس خان او تاسو ګوره رئیس خان ویلاګز. نن یو حجی صاحب راغلی دی د حج نه، نو زو هغه له مبارکۍ له او وسره وسره هغې د خیرات پروګرام هم کړی دی، نو دا ویلاګ به ډېر مزیداری تر اخره پورې دا ویلاګ وګوره او زما چینل سبسکرایب کړي، لایک کړي او ډېر ډېرې شیئر کړي او بل آیکن د باول مې روي. نو راځئ تاسو ما سره اوسئ. جوړتا
حاجی صاحب بارہ کے بسو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تاسو ډیر شکریہ دا کوم ډیر مننه او زمونږ یو کاوندی تاجوی خان سیپور کا غازی دا راغلی دی او کومر خیسه کاری دیګه مودر ناس ته مونږه کته په ولډیر ساتو ورنا نو مې درما چې الله پاکي اچ قبول کړی دی او الله دې قبول کړي او د خلکو چې کوم زمينه محبت راځي الله دې زموږ په کلی باندې دا برکات او انوارات قائم وځي مونږ ته سره په روم خلک راغلي دي مونږ په مېلمانو او په شک دي شک او مېلمانو خدمت بالکل مېلمانو دا ولاړی په خیر الله چې دې تر راځي او د دې نه کوم دا بیت الله شریف باندې انوارات پکې هم پوره کړی دی مخته ګورې نو پکې سلام ډېر مننه ډېر انتظامی والے دی دا پکی کول ڈرنکس دی ماشاءاللہ او دا سے شہر جی دا جی چکن دا چکن دے ماشاءاللہ دا پکی وائٹ فورما دا دا پکی کابلی پلو دے ماشاءاللہ او دا پکی کابلی دے چونکہ پرون پکے دکلی پروگرام ہو ان پکے دا ملمنو پروگرام دے الگ ابو اور پاس اور کا ہاں پکے ابو والے دی الگ ٹولا سڑی بھائی گورے خاص خیال ہو ساتھ خدا مہا مقصد نہ سنے صحیح نہیں کہنا گوہر ادھی ہوئی آواز جانتا ناستے سے چاہتے سر پر آواز کار برابر ہے تدہ پروگرام جانتا ہی ہے خانہ
او هر خانته جو د ټول رستو شو یم خاصر ناشنا وټلې ها جی ها او د وای می جیب کیرا ها جی ها ها ما یو نړی روټه فرما د ماړې د وای دن بیا صحیح چاولې مولو خډر مزیداری پکړی السلام علیکم.